بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زمونږ ټاپک دی ملټیپلیکیشن آف میټریسز. مطلب دا دی چې په میټریسز کې به ملټیپلیکیشن څنګه کیږي. د دې نه مخکې مونږ څنګه چې ایډیشن کړیو چې مطلب دوه میټریسز به کله ایډ کیږي نو د هغې مونږ څه رول ویلیو. دغه شان د ملټیپلیکیشن دپاره خپل رول دی. ټیک ده. نو ګورئ دوه میټریسز به مونږ کله ملټیپلیکیشن کولی شو. نو ګورئ د دوه میټریسز به ملټیپلیکیشن مونږ هله کولی شو. کو فرض که دوه میټریسز مونږ ملټیپلای کوو نو دا کم اے میټرکس چې دی کو د دې نمبر آف کالمز د دې دویم میټرکس د نمبر آف روز برابرو نو دا دواړه میټریسز به بیا کمپارمیبل د سره لپاره د ملټیپلیکیشن لپاره. نو ګورئ two matrices A and B are said to be conformable for multiplication if number of columns of A is equal to number of rows of B. ٹھیک ده. لکه ګوره دې مطلب دا دی که دوه میټریسز یو A او یو B ٹھیک شو نو دا به د ملټیپلیکیشن لپاره هله پاسیبلي خو د دې A میټرکس موږ نمبر آف کالمز وګورو چې په دې کې څو کالمز دي دا برابرو د دویم میټرکس د نمبر آف روز نو دا دوه میټریسز به بیا د ملټیپلیکیشن لپاره پاسیبلي. لکه جنرال طریقه دا ده ګوره خو یو میټرکس A او د دې آرډر چې کوم دی دا M by N. د M مطلب دلته څه دی؟ د M مطلب به دلته روی نمبر آف رو او د N مطلب نمبر آف کالم. ټیک شو. او کو بل میټرکس B او د دې آرډر زمونږ سره P by Q وي. دلته هم ګورئ دا فسټ چې کوم دی دا P دا به زمونږ سره نمبر آف روی او دا به زمونږ سره صحیح دا به وي نمبر آف کالم. نو ګورئ دا دوه میټریسز چې کوم دي دا به کله پاسیبلي. نو ګورئ دا دوه میټریسز چې کوم دي د دې په ملټیپلیکیشن کله کمپارمیبلي. د اولنی چې کوم میټرکس دی A د دې کو موږ نمبر آف کالم ته وګورو. ټیک شو. ان مطلب نمبر آف کالم. دا په دې دویم میټرکس B کې د نمبر آف رو برابرو. ټیک شو. مطلب نمبر آف کالم په د اولنی میټرکس نمبر آف کالم د دویم میټرکس د نمبر آف رو برابرو. نو دې مطلب بدای چې دا A او B چې کوم دي د دې ملټیپلیکیشن به بیا کیږي. لکه فار ایگزامپل دلته تاسو وګورئ دا زموږ سره A میټرکس دی دا B کو زه دا A او B ګورم چې دا د ملټیپلیکیشن لپاره پاسیبل دي کو نه دي نو موږ به څه وکړو موږ به د A میټرکس آرډر ولیکو. نو ګورئ د A میټرکس آرډر څه دی؟ د دې A میټرکس آرډر زموږ سره دی. ګورئ آرډر موږ څه ته وایو چې په دې کې څو روګانې او څو کالمونه دي. نو ګورئ په دې میټرکس کې دوه روګانې دي. ټیک شو. او کالمونه پکې څو دي؟ کالمونه هم پکې دوه دي. نو دې A میټرکس آرډر زموږ سره څه شو 2 by 2. دغه شان خو زه د B میټرکس آرډر وګورم نو د B میټرکس آرډر څه دی 2 by 1. اوس تاسو دلته وګورئ تاسو ته ما وویل که نه چې A او B او دوه میټرکس دي د دې A میټرکس چې کوم نمبر آف کالم دي ټیک شو نو دا زموږ سره A میټرکس شو. ګورئ په دې کې نمبر آف کالم دا راځي. ټیک شو. دا کو د دویم میټرکس د نمبر آف رو برابري. دویم میټرکس زموږ سره دا دی دا په دې کې نمبر آف رو دي. نو وګورئ دا دواړه برابر شو که نه. نو چې کله دا برابر شو نو دې مطلب دا دی چې دا A او B چې کوم دی دا څه دی کنفارمیبل دی. د څه لپاره؟ د ملټیپلیکیشن لپاره. دغه شان خو زه دا B او C راوالم. و زه ګوره B او C ګورم چې B او C میټرکس چې کوم دی دا د ملټیپلیکیشن لپاره پاسیبل دی کو نه دی. نو د دې لپاره به ګورئ کو د B آرډر به تاسو ولیکئ. نو د B آرډر څه دی؟ ګورئ د B آرډر زموږ سره دی 2 by 1. د C آرډر څه دی؟ د C آرډر دی 2 by 2. نو دلته تاسو اوس وګورئ د اولنی میټرکس نمبر آف کالم مطلب په اولنی میټرکس کې څو کالمونه دي؟ یو. او په دویم میټرکس کې روګانې څو دي؟ 2.
ټیک شو. نو دا د دې برابر نه شو کنه نمبر اف کالم د نمبر اف رو برابر نه شو دا به بیا صحیح دا به د ملټیپلیکیشن لپاره بیا پاسیبل نه وي. ټیک شو. خادي کې بله خبره تاسو دا زده کوئ چې کله مطلب یو دوه میټریسز ملټیپلای کیږي د دې چې کوم ریزلټ راځي کوم مطلب کوم آنسر د دې راځي نو د هغې آرډر به بیا زموږ سره د دې برابر د ایم او د کیو په برابري. مطلب د اولني میټرکس رو چې څومره دي او د دویم میټرکس کالم چې څومره دي. ټیک شو. نو اوس وګورئ دا میټرکس چې کله موږ د دې سره ملټیپلای کړو نو د دې چې کوم ریزلټینګ کې کوم آنسر راشي د هغې آرډر به بیا زموږ سره صحیح د هغې آرډر به بیا زموږ سره 2/1. اوس په موږ ملټیپلیکیشن څنګه کوو د هغې لپاره به څه پراسیس دي. اوس وګورئ که موږ یو دوه میټرس ملټیپلای کوو ټیک شو دې کې تاسو یو خبره زده کوئ چې پراډکټ اف A and B is written as ګورئ که A او B یو دوه میټرسز یو دا موږ ملټیپلای کوو نو دا موږ داسې لیکلی شو یا سیمپلی موږ داسې لیکلی شو A B. ټیک ده که نه. لکه ګورئ دا A او B میټرس دي دا زه اوس ملټیپلای کوم مطلب د دې زه اوس ملټیپلیکیشن کوم نو دا به موږ څنګه کوو نو دا موږ به داسې ولیکو چې A B. ټیک شو. اوس A میټرکس څه دی A B C B او B میټرکس څه دی E F. دا د ملټیپلیکیشن لپاره پاسیبل و نو اوس موږ ملټیپلیکیشن د دې کوو چې د دې ملټیپلیکیشن څنګه کیږي. ټیک شو. نو ګورئ په ملټیپلیکیشن کې چې کله موږ د یو دوه میټرسز ملټیپلیکیشن کوو نو د هغې لپاره طریقه کار دا دی چې د اولنی کوم میټرکس دی ګورئ په دې اولني میټرکس کې زموږ سره یوه دا رو ده یوه دا. ټیک شو. نو چې اولنی کوم میټرکس دی د دې اولنۍ رو به د دویم میټرکس د اولني کالم سره ملټیپلای کیږي. ټیک شو که نه. څنګه به ملټیپلای کیږي ګورئ دا اولنۍ رو به د دې اولني کالم سره ملټیپلای کیږي خو په اولنۍ رو کې چې کوم اولنی ایلیمنټس دی دا به د دویم میټرکس چې کوم اولنی کالم دی په هغه کې کوم اولنی ایلیمنټس دی د هغې سره ملټیپلای کیږي. مطلب دا دی چې دا A به د E سره ملټیپلای کیږي. ټیک شو که نه. دغه شان د اولنۍ رو دویم ایلیمنټس په د اولني کالم د دویم ایلیمنټ سره ملټیپلای کیږي. مطلب او منځ کې به پلس لیکئ پلس دا B به د F سره ملټیپلای کیږي. دغه شان دا اولنۍ رو به دلته چې څومره هم کالمونه وي د ټولو سره به دغه شان ملټیپلای کیږي خو چونکې دلته کالم یو دی نو نور به تاسو اخوا نه ځئ. ټیک ده. اوس که د دې نمبر ختم شو بیا به تاسو دویمې رو له راکوشئ نو بیا به دغه شان دویمه رو هم د ټول کالمونو سره څه کوئ ملټیپلای کوئ. اوس موږ دویمې رو له راکوشو نو په دویمه رو کې تاسو وګورئ دا C به موږ د E سره ور ملټیپلای کړو C او پلس په بیا لیکئ دویم ایلیمنټ سره بیا د دویم سره په کالم کې نو D به د F سره. نو په دې طریقه باندې موږ ملټیپلیکیشن چې کوم دی ها دې پسې بل ملټیپلیکیشن اف میټریسز کې زموږ سره کمیوټیټیو پراپرټي راځي. ټیک ده. نو ګورئ کمیوټیټیو لا اف ملټیپلیکیشن اف میټریسز ګورئ کمیوټیټیو پراپرټي څه ته وایي ګورئ که موږ ریل نمبر ته راشو فرض که A او B دا any two نمبر وي په ریل نمبر کې نو میتھمیټیکلی دا موږ داسې لیکو که دا A موږ ملټیپلای کړو د B سره نو د دې پراپرټي مطابق دا به برابر وي د څه که B موږ اول ولیکو او A اوس وروسته ملټیپلای کړو. ټیک شو. لکه فار ایگزامپل زه یو دوه نمبر راوالم فرض که یو 4 شو یو 5 نو که زه دا داسې ولیکم چې دا 4 د 5 سره ملټیپلای کړم او بیا دا 5 مخکې ولیکم او 4 سره وروسته ملټیپلای کړم نو ګورئ د دواړو سایډونو چې کوم جواب راځي لیفټ هینډ سایډ او رایټ نه نو دا سیم راځي. ټیک شو که نه. نو دغه شان ګورئ ملټیپلیکیشن کې چې کوم دی کمیوټیټیو پراپرټي چې کوم ده دا عام میټریسز کې دا نه هوړ کیږي. ټیک شو که نه. مطلب جنرل چې کوم دی کمیوټیټیو پراپرټي چې کوم ده دا په میټریسز کې نه هوړ کیږي. ټیک ده که نه. فار ایگزامپل دا A میټرکس دی او دا B. ټیک شو. زه اوس ګورم
چې دا A او B ملټیپلای کوم او بیا B او A چې دا برابر دي کو برابر نه لکه ګورئ کو دا میټریسز زه ملټیپلای کوم A او B نو ګورئ A میټریکس دی 6 3 2 5 او دا زه د B میټریکس سره څه ملټیپلای کوم -3 2 1 5 نو ګورئ تاسو ته ما ویلو چې د ملټیپلیکیشن دپاره پروسس څه دی د ملټیپلیکیشن دپاره داسې پروسس دی چې دا اولنۍ رو به د اولني کالم سره ملټیپلای کېږي ټیک ده خو په اولنۍ رو کې به اولنی ایلیمنټس په اولني کالم کې د اولني ایلیمنټ سره ملټیپلای کېږي مطلب 6 به ملټیپلای کېږي د -3 سره بیا به پلس لیکئ دا دویم ایلیمنټس پر دویم سره 3 به ملټیپلای کېږي د چا سره د 1 سره دغه شان د اولنۍ رو او د اولني کالم نمبر چې ختم شو بیا به تاسو اولنۍ رو او دویم کالم والی نو اولنۍ رو به اوس مطلب 6 په 2 سره ملټیپلای کوي پلس په لیکئ دا 3 به بیا د 5 سره ملټیپلای کوي دغه شان کو بل کالم او د هغې سره به دا بدلته لیکئ داسې به پسې ځئ ټیک شو خو چې دلته زموږ سره کالم 2 دي نو بس تاسو به دومره لاړ شئ اوس نیکسټ چې دویمه رو وي نو تاسو بیا دلته سټیپ راکوزیږئ اوس په تاسو دا د دې سره ملټیپلای کوي نو 2 به د -3 سره ملټیپلای کوي او پلس 5 په بیا د 1 سره ملټیپلای کوي ټیک شو که نه دغه شان اوس په راشو دویم کالم ته نو 2 به د 2 سره ملټیپلای کړو او 5 په بیا د 5 سره ملټیپلای کړو نو اوس وګورئ دې نه څه راځي دې نه راځي -6 او 3 -18 و -18 + 3 نو دې نه 15 راغلی دغه شان دې نه راځي 6 دونه 12 او 3 5 15 -6 + 5 نو دې نه به راشي -1 خو دلته موږ وګورو نو دا به شي 4 + 25 دې نه راځي 29 ټیک شو اوس وګورئ A B چې کوم دی زموږ سره دا راغلی ټیک شو اوس کو تاسو B A معلوم کړئ نو ګورئ B میټرکس اوس اول ولیکئ B میټرکس څه دی -3 2 1 5 بیا A میټرکس ولیکئ نو A میټرکس څه دی 6 3 2 5 اوس ګورئ په دې ملټیپلیکیشن موږ وکړو نو ګورئ فرست رو فرست کالم -3 به د 6 سره ملټیپلای شي نو دا به څه شي -18 پلس 2 به د 4 سره ملټیپلای شي 2 سره دا به 4 شي دغه شان -3 به د 3 سره ملټیپلای شي -9 به شي او پلس 2 به د 5 سره ملټیپلای شي نو دغه شان اوس کو سیکنډ رو د فرست کالم سره دا به 6 شي دا به زموږ سره شي 10 بیا 3 به شي او پلس 25 نو اوس وګورئ د دې نه څه انسر راغلی نو دغه شان که موږ وګورو -18 + 4 نه راځي -14 -9 + 10 نه 1 راځي 6 + 10 نه راځي 16 او 3 + 25 نه راځي 28 اوس وګورئ A B زموږ سره دا راغلی او B A زموږ سره دا راغلی نو دا خو دلته یو شان نشو کنه نو دې مطلب دا شو چې کمیوټیټیو لا اف ملټیپلیکیشن اف میټریسز چې کوم دي دا عام طور باندې میټریسز کې نه هوړ کیږي نو ځکه موږ داسې لیکو چې AB ≠ BA خادب سے بل اسوسیټیو لا انډر ملټیپلیکیشن مطلب دا دی چې په میټریسز کې به اسوسیټیو لا چې کوم دی دا هوړ کیږي که نه هوړ کیږي ټیک شو که نه نو ګورئ اسوسیټیو لا موږ څه ته وایو اسوسیټیو لا موږ میتھمیټیکلی داسې لیکو ټیک شو که نه دې ته موږ اسوسیټیو لا وایو او دا به زموږ سره په درې میټریسز کې ټیک شو A B C ګورئ if A B and C are any three matrices فرض کړه په A B C زموږ سره any three matrices are conformable for multiplication او دا د ملټیپلیکیشن دپاره صحیح کنفارمیبل ټیک ده دین پراپرټي نو دې پراپرټي ته بیا موږ څه وایو اسوسیټیو لا اف matrices under
ملټیپلیکیشن. ګورئ اسوسییټیو لا چې کوم ده کو دې ته موږ وګورو په دې کې د میټریکس کوم پوزیشن چې دی هغه په خپل ځای دی. A دی بیا په A پسې B دی بیا C دی. دغه شان A دی بیا B دی بیا C دی. ټیک شو که نه؟ خو دلته ګورئ په لیفټ هینډ سایډ کې به موږ اول د A او B order of operation کوو او په دلته به موږ د B او C اول څه کوو order of operation. صرف دا فرق دی پکې. ټیک شو؟ او دا اسوسییټیو لا چې کوم ده دا په میټریسز کې څه ده دا هوډ کېږي. ټیک شو؟ وروسته بیا په ایکسرسایز کې په دې کوېسچنې را روانې دي انشاءالله دا به بیا کوو. ښه دې کې بله پراپرټي ده ډسټریبیوټیو لا آف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن. نو ډسټریبیوټیو لا آف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن څه ته وایي؟ ګورئ دا میتھمیټیکلی موږ داسې لیکو کو A زموږ سره یو میټریکس وي او دا ملټیپلای کېږي د B پلس C سره. ټیک شو؟ نو د دې پراپرټي مطابق دا به برابر وي د چا د AB پلس AC. مطلب دا دی چې دا A به یو شان ډسټریبیوټ کېږي د B سره او د C سره. دغه شان خو دلته D نو د هغې سره څومره چې نو دا A به د هغې سره یو شان څه کېږي ډسټریبیوټ کېږي. نو دې مطلب دا دی چې ډسټریبیوټیو پراپرټي آف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن چې کوم دی دا هم په میټریسز کې هوډ کېږي. خو دا به په درې میټریسز کې A B C. ټیک ده؟ په دې وروسته بیا کوېسچنې دي په ایکسرسایز کې نو انشاءالله پای کې به دا نور موږ مزید هم کلیر کړو. ښه دې پسې بل دی ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي اف ا میټریکس. ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي څه ته وایي؟ ګورئ ان کیس اف ریل نمبر په ریل نمبر کې ګوره موږ ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي څه ته ویله؟ ګورئ نو په ریل نمبر کې موږ ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي دې ته وایو. لکه فار ایگزامپل یو زه ولیکم فرض که زه ولیکم 9. ټیک شو؟ اوس وګورئ د دې 9 سره زه څه ملټیپلای کوم چې دې نه واپس 9 راشي دا 1 دی. یا زه ولیکم 3 نو د 3 سره زه څه ملټیپلای کوم چې د دې نه څه راشي 3 راشي نو دا هم 1 دی. ټیک شو که نه؟ نو دلته تاسو وګورئ دا 1 چې کوم دی دا زموږ سره په ریل نمبر کې څه دی ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ده. مطلب دا چې د هر نمبر سره ملټیپلای کړو نو واپس څه راځي 1. نو دغه شان په میټریسز کې هم شتي. مطلب په میټریسز کې ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي موږ څه ته وایو چې دا موږ د یو میټریکس ملټیپلای کړو واپس هغه میټریکس راشي نو دې ته موږ د دې څه وایو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي وایو. لکه فار ایگزامپل یو میټریکس زه ولیکم فرض که A زموږ سره یو میټریکس دی او دا ما ولیکو 9 minus 3 1 5. اوس د دې میټریکس سره د دې 9 minus 3 او 1 5 سره د دې سره زه څه ملټیپلای کوم چې د دې نه واپس دا میټریکس راشي 9 minus 3 1 5. نو ګورئ تاسو به د میټریسز آرډر ته ګورئ. ټیک شو که نه؟ اوس وګورئ دلته دا 2/2 دی. نو آیډنټیټي به دې لپاره څه راشي 1 0 0 1. مطلب اینی میټریکس 2/2 چی او د هغې سره موږ دا ملټیپلای کوو نو دا میټریکس به واپس راځي. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ په میټریسز کې بیا ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي وایو او دا موږ داسې ډینوټ کوو. ټیک ده که نه؟ نو دلته ګوره ډیفینیشن کې وایي چې ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي څه ته وایي اف ا میټریکس if a matrix identity is multiplied with a matrix A. ٹھیک شو؟ لکه کو آیډنټیټي میټریکس موږ د یو میټریکس سره ملټیپلای کو سچ دیټ په دې طریقه باندې چې د آیډنټیټي مخکې او دا A وروستی یا کو A مخکې او آیډنټیټي وروسته په دواړو طریقو دا موږ ملټیپلای کو او د دې نه واپس دا میټریکس راشي. دې ته موږ څه وایو آیډنټیټي میټریکس اف A. ٹھیک شو؟ اوس دا داسې هم کېږي و تاسو دا مخکې ولیکئ چې 1 0 0 1 او بیا یې د دې سره ملټیپلای کوي د 9 minus 3 1 5 نو بیا هم جواب زموږ سره دا سیم راځي. ٹھیک شو؟ دې ته موږ ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي اف ا میټریکس وایو.